السلام عليكم امید لرم مرګرو تاسو به خیر مونږ یو نوی ویلوګ سره راغلی یو او نن ورځ چې سس کی تاسو له به خیر راځي مرګرو بس دلته راغو ویډیوګانې کوو د ویډیوګانو د پاره ډیر خزیر پوه شنو زینو کې لګ پیپل نیو پر ډیر زیات وي دلته ویډیوګانې کو بس بیا وځو نور ورځ کې کی درته وایو بس دې شران دا وره دا وره پنځه زره ویډیوګانې چیک کړئ دا صرف په یو ځی کې یو ویډیو د پاره ما دوه خواري وکړه او جوړی دم نه جوړم شي دم خوږی یو بیا چې تاسو سپورټ او پوسټ کوو به بیا خالي چې پوسټ رپورټ له ولګي نو دا غون نه کوي دا څه کوي چې کله زه پوسټ کوم به تاسو ریزلټ مو ګوري د وسې خلی خو نه نن په خو سپورټ هم بیا غشان دور کوي یار دا د وسې خلی و نن کنه موسم ولا خو خلی تیر شو کنه دا موسم و نه چلې دلی بس ولې راه مو کو نن ور وته لګ گزارې او دې غړ دا ګور ام کوټل د برتر دا ویډیو غانی مو کو تاسو بیا غنه کوي والله یار مینوالو موږ ویډیوګانې جوړې کې یو بس روان یو واپس چیز است زمونال تیار هغه بیزې وړې رضایت لګیو او دی لوټې درځو خوړو لاسې خوب شو وای شي وځاړی چکیو را وځاړی وې دا واغه تاسو بودم ډاکټر لاله بودم پرې رسید ته مرشي بیا اپ کے ساتھ چیز اس میں ملیں گے بائے بائے مرګرو دا کته شي دا زمونږ خپل به خبرې دا یو چیک کوي صرف یاره و سر شو و خام شو غرس پته نه لګي دوره دې جون دی او بس یوټیوب یو سبسکرایب کوی شي اساس یې دی کې پکې پوه شو 1000 مګي کمپلیټ کوي دا چې وي وړا دا موسم چې کوي دې خر سره پیټرول ختم شي پیټرول سندوکو پیټرول واچي پورا میاش بیکار چلے یار اسی جانا نه موسم نه خان کې نه چیزونه هم ترې کا پلان پیټرول دا شیا شولې خبر نه ګورې را دا موسم څه کوي یار حاجی حاجی درو دا ګورې دا دې پیسو بدل ترا ګو دا پیټرول اچي دا خوشکی دا ګورې دا خوشکی اسی خوشکی دې پیټرول هم نه اچي بسوس بیا مون بجو خان رائے اوس دې چیز یسته ورته مې ویل لکه خو بس بل زی له بلارډیو کراون کرسی لیدلې یا مخامخ کې سیمشتلې ګوست هاوس هم شتلې فری دا نو ما د سې ته وته لې یا دا زې سې د وزراده کې سیمه کاوه کې زو دا یم لرا کړو سې دا و مینیو وای کنه هغه لوټه لاړه باتروم لمی تیاز یو ورغلی وځي کې اورډر دغه کو بس بیا وي تاسو راخه دوه نو ګیو سړی ویډیو هم دی راټو زپاسو سې خورا اوسې خورا دا خوشکی بیا را خدا غوري دا کله فکر نه لګي مينټ بعد برا خوشي وي میسج دې کړه دا وګوره میسج وګوره غلې کې دا وګوره مرګرو دا شاته موسم یې راي پهل ځل دې جمع کې د سی یخنی وای را تیر شو خدا نن ورس په کې حاج حاج ډیر تیز یخنی و دا شاته ریلوې دې او دا دې یې سالا پوډري یې اس دې یخنی اوسي اور آئیے کا کلپ آپ کو دکھا سی آ جائے نوال و مندل طرح ہو دی تو وہی آرمی دے نال سٹیڈیم دے نال آف پشاور ویچ نا آرمی سٹیڈیم دیکھ دا لیٹنو گو رہی دا بڑا بس دا سی بلی والے کی نا مانا گا لے کی نا سی را سی خبریں میں گا دا ہو سو گو رہا وہی شوئے مرگر ہو بس دا مرگر ہو وہی شوئے دا سی دا نا بختان مشتہ بے مزل ترا او یار نن بیخی اتوار ورځ ده کنه بیخی سوچته دی نه بہت سر دی نه نال یخنی ہے بس نور سنه ہے نا والله یار ډیر خلوک لړه کوي مار کرو دا سه روپے ستاله کلا ما جته ده تما مانجو ورګه دا وی ګډه پیل زوم بڑا تماشومی وزا اوس ځانه ماشوم جوړ کړه ته یقین کدا غره وی روان دی وی میلو را زما نو مار تل مال تما شومی غټ سړی دې مړاو دا وګور دا دای صاحب دې نو بس او دا 1K سبسکرایبر زر زر کمپلیټ کړه یار چې بیا سیلیبریشن یو ویډیو جوړ کو ها سپو شو نه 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 جوړه حدا ما جوړه ځوان مرو رسیدو او بس وی چې ورزما خو ما ورتل دا فیملی پارک دې دلته نه پری دی دی وی زما شومی ما دی وی زما شومی ما وی زپا کی زنګم نو دا شرم نه دی یار مرګرو تاسو خپل وای یار پارو کو یہ کینو کا یار پتی ور اڑی کہ خدا شرم نہ دے یار غلی کی نہ شرم دے یار غل نہ رم شیا نہ ور پتی ور اڑی زما پاوڑا وزن کم نہ کم ز ویڈیو نہ کم نہ کم کنا ز ز ورش ز گورا بلغاریا باندې ور اڑی گرا نہ بل لکم ور اڑی یو ور دل خان اس دین شی ور اڑی دی بانی کی لگی یاد تے فیملی پارک دے رورا دا زبس کارٹک شو بس ہاں کارٹک شو بس
فاملي ميمري ختمه شروله ها ککیری ککی جو ڈن جو بس وی زما وی دی کی بو لپٹاپ نو کو نو وا راسی او سونور دی فائنلی مرګرو اویس انٹر شو فاملی پارک لے انٹر شو او پلی گلی طریقہ لے انٹر شو او زکه چی هغه خو نو مار دل پری داسې نه گیر دی مسره بدل جوړی بس اوس ګور دی کی وزنګی را زنګی دی کی بکینو دا خره ستا بار خبرې وزي نه خبرې وزي ستا بار کنه کم دی را ده نه دی چنه کی کینی ها دا زی به دوس کراس کړي و بارډر پر دا دی کی کینا یا دی کی کینا سو وچ ون از یور فیورټ ته وای کنه استاد السلام علیکم سر یہ 100 روپے ٹکٹ تے پھر بپلی کی گنا جار مالا سڑیو کی مدار کڑی اگڑی اڑی گا بول تو یار دل تے غریب دو گوری خطا سو ایسی گوری یو فیس مان دل تے غریب ناس تے ٹکٹ ٹو لے یار دا شرم نو گوری یار یعنی ڈیسائیڈ شو دی کی کنا ما وے اصل کی یار نور می ڈیڑھ ممی دی وی دا لگ ہٹو کٹو والا ہٹو کٹو باندې پئی گئی کنا وس جاڑی نیش زنگل دا گور یو ولی موٹی مو آ کنا جی بیری وے دی کی کینو مار کنا وے شو آ گئی کینو شو زنگل دی گشت ایک وے شو غلی شا زکر جڑل غلی شا شوم ته دی خیال اوس دی ماشوم ته دا اوس ماشوم دی یقین کوي کې نشي لام بلې ګړنګ ګړنګ او الله خیر اوس بغور زیدلې او دونه یری کی دا غریبا لکه نه مسکینه ماشوم دا وګوره زه بس سبا کو یار نو مزدا لوي دی خان مزي شته غني شته دا چینک دی رو دا په چاوي استه او دا ګاړې دی ناس کې را پجارو دا ناس ته خانو مرګرو دا غشې دی چې پیاله پروانې دو شو کم کې پیاله ونه هغه باندې یار دا سدیا زانه نه زمړه ما شوم د خدي مړه دا وګوره یار پاتې نه مست وو صحیح ابرې ده سپیر بیروله خبره دا سین نه ما شوم نه نه جوړته سې دې کې کې مړه هغه کې خو کې نه سټ دالې لړه کوز دې کې راستې پوښو زه ګور دا سړې ډېر زړ جاړي دا وګوره یار دا بس دا دی دی خو نه کو اگر مخامخ سوی ورده یاری ده گشته و یا گشته دیر مزاوکا تو یہ ہے شپکا نائٹ فوڈ آف آرمی سٹیڈیم پشاور پاکستان دا لزاگ روڈ آف گیر ریزا دا لزاگ روڈ نہیں نہیں یہ غلط بول رہا ہے میں ٹھیک بولتا ہوں ادھر کوئی نہیں ہے ادھر جانانا موسم ہے اس میں میں آپ کو ایک شعر بولتا ہوں وہ شعر ہے وستا ازل دورز قسم سړی وی او فوري وستا نه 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 دورز قسم خراب وی شپي دا ما سو وش من کورز وی ویلو ها او استاد ازل ایدر لائټینګ کې سات پړتا او سوارو کا یار ما ته ګوري ها دلته وستا ازل دورز قسم صحیح سړی چوپ ہو جاؤ یار میں مجھے استاد ال دورت سم صحیح سڑے وی خما خام کی خف نہ رہا خراب یار والا نہ نہ بس چوپ ہو جاؤ بس مکا وتی سی یار بہت لیٹ نہیں ہے بس جولے میں زنگ کر کر کے بہت نا تیارا ہو گیا بس مینا والو یہ ہمارا لوگ تھا آج کا ٹھیک ہے اس کو لائک بھی کرو فالو بھی کرو سبسکرائب بھی کرو شیئر بھی کرو اور لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرو کہ سبسکرائب کرے ٹھیک ہے او بس جاؤ جاؤ ڈیئر فری مت ہو انشاءاللہ نیکسٹ لوڈ کے ساتھ ولوگ کے ساتھ آئیں گے والسلام